इंस्पेक्टर सेठ परेशान होलीशे तासु तो पता निश्ते कि कुलकुला खान देर घट कुलकुला दे दे द पारा कि कुलकुला खान देर लुई लुई डाकुआन गिरफ्तार करी दी उदा मामूली गलमा द पारा सुशे दे हाँ वो कुलकुला खाना दा गल न दे हाँ कि दा गल न दे नुब्याब तो गले नु तदा तड़ेदार ने हवलदार शुए ستاپا پریتو کی مرزانو جنگو ولی تا دا غلط پسیب آلدی حوالدار کی مسرے دنگی رفتر کردے وی اللہ واقعی چی دا اماغا گل بابو والا کیا مسر ہے دیدے بچو کی زدانی دار باتے نشوم تبرانا سنگا والدار پاتے کی گئے نن پستا والدار نا بلکہ سپے سوری سپائیے مورے مورے ومورے مورے واتا بیخ تمسا نن داخلہ کری دا ومورے ومورے سو سو ظلم در طویلی دی چی ایکچولی ما تا غل مویا دیس رضا ما آگا سٹینڈر خرابی گی او بیادا دمرا لویلوی خلق چی پا دمرا گٹو گٹو گاڑو کی گردی نو تلاک مال زمونگی پا دی ویل کپنو باننی مک نشتی او بیا مورے تسل خپا کی گی در دونی موسیٰ رو پودی غریبی دی کناو کنا غیر غریبی ما خوستا پا دی کورم نشتا زکا چی ما دا خپل جون دولار بانو نا پسندے دا پر اللہ اکرل چی تانے لوی سرے جوڑ شی خود تانے مور ارمانو نا دا خور سرے خور اکرلا
و موري موري تغو پوارو وارو خبر باندې سترګې سره کې جوړ بشم وی سره زکم بوډا شم زخلا ور کوټه کچونی غنتی مموري تلا ما شومیا تلا ما شومیا زګل چې اوري څه غونا او وین سمور زمانہ خپل غونا ونسا تر هغه پر بری غونا نیولی تر سو پر ما معاف کړی نه و موري یو راته یې وسره شو بل را وای ما شمانو کار کې و صبر و صبر غونا دې دم کنه مور دوی ته ور بای غونا و و دې کپونه دوی ته شو پر خو نن خو در باندې مور بیا غونه نیولې دي اخر ته د خپل مور هر وخت بل خپګي وځې نه خپکو ما هغه د خپل ځانه خپل آو تو روپے شو ایک ترورا کاتا کیوں لکھا کاتا ماتا نشت دس دے کر یعنی دکان نرے راکا رورا سمالو ٹیر بیمار دا کو دیتا نن دوی ملاو نشوا دا بگرشی نکی اورے ما تو ہوا ہے سمسا لگا سما خاوری اور سرکاری ملازموں هغه په یوه حادثه کې مړ شو د خاوند د مرګ نه پس خپلو خپلوانو رانه مخ واړولو د ګټې پسې بله لار نشته صرف د خاوند په پنشن باندې ګزاره کوم او هغې پسې دا خانې ته په هفته هفتو چکرې لګوم زما دوه زامن او دوه لوریانې دي چارو ٹیچوں تیرا پگران پورا کی گی اور بل طرف تھا تابے بار ہے خدا تو گھر ڈاکٹر سے سبا دامن بچ کا خدا تو گھر ڈاکٹر سے سبا دامن بچ کا چاڑ مخوری چاڑ ما ستا بلور بے سم نکی گی واہ قسمت واہ د قدرت په تقسیم اریانی چې ما سره هر څه شته خو اولاد مې نشته او تا سره بچو د پاره د روټۍ پیسې نشته او تا له خدای پاک څلور بچې درکړي دي تا واخله خورې تا دوایانې زما د طرف نه هسې واخله واخله ډاکټر صاحب ستاسو ډېره ډېره مهرباني ډېره مهرباني خوری کخبه کیگی نا نو یو خبر حکم سب اولاد ایم که تخپل یو بچی مال راکی نو وا ڈاکتر سے وا تا مفت دوایانو پا بدل کے تا زمان بچی جدا کول غواره زیو مور ایم مور سوداگر نیم چخپل بچ بخر سوم چخپل بچ بخر سوم ڈاکٹر صاحب دا واخلا خپل مفت دوایان دے دا واخلا خپل مفت دوایان دے خپل بچی نہ خر سوم مو خپل اولاد نہ خر سئی مو خپل اولاد نہ خر سئی خوری تو تا گورا ما تو وجه خپل بچی دے مال راکا خپل خو میرات ته و زما بچه مانه جدا کئی خپل بچه نخر سو مو خپل بچه نخر سی موره دوائی دیرانا بچه دوائی آه اوست ده کرائه ده وجه بچه کور یوازی پریهی او بخپلا بحر گرده ها Rora
لک شاندی سبرا توکا تالور می ډیر بیمار ادا ز سوکم جنور دی بیمار ادا پورا د دریو ماش کرای د تپات ادا نن خو بدر نه ها مها دا کرای سلوم رورا ستا کرای د پارا تا خانه دا تخبل خاون پیشن د پارا تلم خو وستا د خاون پینشن نو راغلی ها همدا ویل غواړی کنه ولی ما ستا د خاون د پینشن ټیکا اغشتی دسو نن خو برا لیا کرای راکه او یا برا کور خالی که موری ککی خسان اخلی خدایا پاکا درس دے پکا میں امتحار کی بات چولا با پکا میں امتحار کی پینشن نه دی راغلی ځا پنځه سو روپۍ درته جمع شوي دي مخکې غلوه بیا به نوره سودا درکړم او ته رښتیا وایې خورې او ډاکټر صاحب تا ته د اولاد ضرورت دی که نه او ما ته د خپل اولاد د لږې ختمولو دپاره د پیسو ضرورت دی وایه ډاکټر صاحب سبا د دې ماشوم بچي د سر څه قیمت ورکولی شي خورې تا خو یې چې زه خپل بچي نه خرڅوم خو هغه وخت زما په کور کې زما د بیکپونه لور لاش نو پروت نو پروت کوا ڈاکٹر صاحب تے دے دا مخ کچے دو لگو تند پا زنزر کی طرح لے شوے دوے مجبوری مور مور ملی دا زنزر اوش لئی او دا خپل بچی دا خرسے دونے انکارو کی واخر زمانے زمان بچی ڈاکٹر صاحب واخلا خوری تیر خو ما سرا امدا دتڑ کتری مرنا بیالی گینو خدایا پجول دا باندی پی بل بل خلوری کم خلق شی پجوان چو داشی
آخه تقدری حوصله بیا ملاول خوشی کنه آو ملاول شی موری خدا بیگ نکشی ویچی آخر شی ویشی کلا واپس نمیلاوی گی موری بیا موری تانا دا ولی هیشو چی بور گوٹو والی زمارور هم تا خرچ کرو تا تاس بابا یا نوری دا دنیا یا و مورم دا خپل جو ٹکڑا دا سان نشی جدا کولے خود دو لگو تند سنزر ستا ستا درنو دا مرین دا سی راتا شویو چی ما دا یو بچی قربانی ورکڑا او تاس دوارا میں دا مرگ نبش کرائے خورمان دا یو خبری دے چی مالا جان شید پسی تا کبیر خان قربانی ورکڑے وے نو نای با کبیر خان سی پسی خلاگانی نکولے زکا چی زما یقین دے چی اس پا زباز وے جان شید تا دنیا یو دیر خیل سال جوڑ شوی دیر خیل سال با جوڑ شوی دیکھ ایش شک نشتا خزے چلیم ازوے دے خار ٹول لے لوئی بزنس مین دے خبر ہے دے پا گول بدل سڑیا خدا سر خوڑ لی اخبار والا روز آنا زمان زوی پاسی دا بدرد ولی لکی غلبیر را پاسی او کزیت ہوئی چی تاک دو سوی دی زدی خبر پروانکوم بس غم دے نو دے او خبرے چی چرت خلق جان شیر تا دا پی غور ورنکی چی غزما زوی ندے خو زم وے ما خو افسوس چی تا وقت کی زمان خبر من لے وے او دے جان شیر مور دی زان سر کور تر آوستے وے ستا پا وینا خو زد آغی کور تر تلیو خو مالک مکان ما تا داوے چی دلور کفن دفن نپس آغی دا کور پی خو خو دے خبر چی آغا غریب خز بس چر تی بس اس پریدر آغا غریب خزی کسی اوستی دخبل زوی غم کوا کم چستا دیر منی پسر خیر جولے دے ہر سچ دی خزے خوزد پا دے خبر فخر کوم چی دا ترکے پا دے سفر کے سما دا زوی بریک لے گی جانشیر خان خوخ شویده اوز اگه دی بنگلر کی لکشن رد بدل کول واری I mean لکشن changes You know, some different, okay? تاسو دا خبرداری را پارا دا بنگلر زما دا ما پی گوارم تاسو ایسو نو دا بنگلہ ستاسو دا بیا خودی امبارک شا زکر چی ستاسو دا بنگلہ سما دا بوس جان شیر خان زر دا پریوتی دا او اغا دا بنگلہ اغشتا غواری خوزو دا بنگلہ نخر سون پرسیگی تولا دنیا خرسیگی مرا بکم دار کے چھے مور مور خپل سوئے خرسی نو بھاغ دار کے دا خٹو لٹو گٹو نا جور دا گور خرسولو نا انکار والے انکار سترگے پٹشوے پدے کاغذنو باندے تے گتاو لگوے او دے زی قیمت بچو لور کے
ولی چی جان شیر بزنس مین دے بزنس مین سڈاکونه دے چی دا خلکو ویني بس کی خرسیگی ٹولا دنیا خرسیگی میگی تا چه خودی پکا هر شی کنا نو اغلا وزر ورکی دسیر جوڑی مازل خراب شو دیر زیاد چی جانشیر لی انکارو کو زگا چی کم شید جانشیر خوخشی راشا داغی بیاچا سراغا بینکی گرگرے ماخو دا عزت ہون دے قیمتی شے بغیر سبائی پتا شندلے دے عزت تاجو دیر سکلی جی وڑے زگد عزت خبری کے عزت خود دعو چکو پا بدل دے صرف زماغن دے اغسطن کے پکار دے اے خوزد دا سر مینا پیزو دا پارا نکم زو خطا خپلول غارم خپلول زکا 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 چی زپتا مرین اے اے تخو بے وقت مرین کا خودے پاک دی مرکا خوزمالا دا مرگ اس را دا نشتا خبر نہیں تے دزانا
नशा के खुद टोला दुनिया दा बाबा सोख द दौलत पर नशा के दी और सोख द ताकत पर नशा के दी और माँ हो शराब खपल विना सजो लेदा सर चा विनी में निदिस करी कुस्ता शराब स्कल जमू दवील स्कल न कम नदी जान शेरा अखेर दाता खपल गलती वली न मनी वली न मनी उस खोए मनम 100% मनम बिल्कुल मनम बोरे कलना चे माता दा पता लगे दिले दा चे जस तासु सका जोई नेम आओ तासु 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 जद नोटुनों पर बदल के हा दखपले मोरना अगस्ते यम मोरना उसको माता टोल जान गलत खकारी टोल जान गलत खकारी खुदे खबर चीज पले मोर जोर तक गडूरे खकारे दम हाँ चे मंडे ले बोतलम खर सिकड़म खर सीगी दुनिया खर सीगी Thank you.
بخوی چې تا دا میټینګ زما په اجرې کې کھڑے وې قدیر خان ما به پریس او میډیا ته ویلیو چې تا د ضلع ناظم په الیکشن کې زما په حق کې زما په حق کې کینے ہم دا خود تا زوائم فیروز خانا دستا دی پارٹی نازمانو پارا دولت پکاروی یو ما تا ہوا یا او باقی دی الیکشن دا سندرے مو آیا سندر خصا زاخو بابا غرس یا قربان بدلا وایم کوم ورځ چې زا ستانه الیکشن وګټم بیا ٹھیک دا دا فیصلہ بد الیکشن پورس کیے گی جے پچا کے سمرا زور دے زور پہ زور ماتے گی کاکا جی دا ضلع ناظم پہ کرسی بہ ہم تک یہ نیکو جنشہر بچے سنگ چے دا زما زامن دی دغا سے تم زما زوئے نا بالکل نا ز بزنس اور رشتہ داری جدا جدا ساتم خو بچے زیادہ بزنس زیادہ رشتہ پا خول غواڑم ہوا سیم زب الیکشن کے دا ضلع ناظم امیدوارم امیدوار؟ امیدواران خو نورم دیر دی کاکا جی خوز چتا پا حاغ گرسے کے نوم و دا غیب بیل فیسوی دا ہر ناظم دا سر قیمت پورا پینزل کروپے کیش ہاں تب ہم سر سودا گانے کے خدوم ریاض ساتا جان شیر خانہ جو منگم پلا سنو کسی بنگڑی نہیں رہ چوری تاسو کہ دمر تکڑا خلق ہوئی نو فیروز خان کا کعبہ بغیر مقابلے نہ ناظم علاو تاسو با خالی کچکول پلاس مال نرات لئی منگل دا پیغور را کولو نمخ کے دم ریاض ساتا جان شیر خانہ چی تم خپل مور دے دو ٹکو دا پارا زمون پر تر خرص کرے خرسی گی ٹولا دنیا خرسی گی مڑا ملا خپل ایمان خرسی مور خپل اولاد خرسی او غداران خپل وطن خرسی مخ کی زخر سوی اوم اوس اوس زد دنیا دا هر شی دا غستو طاقت لرم که زما دا فیصله تا اوست منظور وی او ٹک دا گنینو دا نازمی علا پا کرسی با قدر خان کی نی مړه والله که په یو سل اویا باندې درکړم او څه کرو کې خفه کېږي څه له یو سل اتیا واخله والله که دوه نیم سوه یو روپۍ هم کم درکړم او هلکه ته خو زموږ ورور یې رایې که کنه مړه چې زما د ګاډي دا بیل کپو نسې شو مړه راکه بس والله کې اوسې خلاصم او مالک راړو الکا یو سلسته واخل کنا تا دی جستا سویل کپونا استاد خپل ویل کپونا مډیر خدي خو نا دی خان خو دا ویل کپونا تاسو لږ کم ځنه راغل دا ویل کپونا اوس باندې تاسو یار جی نن سبا د پولیس پجاما کې ډاکوان ګرځي اخې منډه والے دا ویل کپونا ورسره مې اختیشت دا چان را پټ کړ دي بس زمور پسې ور شو تا شم او ور منډه میکا اختیشت دوه نیمه د زم را باندې کې خو دې اختیاسي بس کما کنه سر هدي حکم کوجی دا غل کبیر خان دولی دو نو زما په اړه شوټکا نو پسې شوټکا ماجی ټوپه کې خو زمونږ نه تانه کې پاتې شوې
تاڑکی باتی شوی آو جی نو بیاسی چلو شو پل اخبالا دو بای شوی آقا جی جی بیارال شابا کین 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 شابا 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 کنه شابا زکنه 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 سرو آقا غل خو آقا دی میخکی سرا موتای کنه سرو کم اصر شو بیگم نو تور تلا گوری जादू दे कमन कर दे दास्तामिना पगदा तो खूब समान
یاری جی تاز دا خفل ویل کپونه سنبار که او زب پیشا او دا داکوان پیشا آو بیا با ملاوی گورکا یاد می ساتا آو لارو کبیر خانا تر ډیر خوش قسمت سړی چې ستا ضمانت د دې علاقی ناظم قدیر خان کو د نن نه پس پته ویل کپونه نه پټه کبیر خانا د پورا گاډی مالک به مالک زکا چې زما پلار تا تخپل زوی وی ما ته خپل مورم چرته په مینه زوی نه دی ویلی نو دا دې په ما سینګه مهربان شو مهربان پتا خدای شو بچه چه زما زړه ته پرېوته نن نه پس زما زوی راځه چې زو قربان د برې ته نه شم کل کل اخان استاد دا زما نمبر خو د ځانه سره ولیکه څه نمبر دی 0300 دوه سوه راکه سل ځان سره کېده قسمت بسکتاندی سنگا چلی موری سی درشتی مشتی خبر واسه گورا موری چه تا گورا ایز غمونه که زبادا خپلی خور واده خپ دوم دام باندی کوم دا خیره سر آو موری دا غم مکو آو دا والا نلی که دا حرامو دا پیسه دی نلی بکا ما در خنزل دا وخی نلی بکار و موری و موری و زما ساده و خوگی موری پا دی نوتونی خدا ندلی کلی کنا چی دا ده حرامو دی او که ده حلالو دی نن سبا که مسئله دا نو صرف ده پیسه دا یعنی منی پرابلم
که خیر موره یو رز با انشالله ستا دا زوی نده دا با که خیر پیو غد گاڑی که ناستوی دهران که دو ضرورت نیشته داکتر لالا کلشت بی اولاده وی مثال اخپل اولاد در کولو ننسه تالا بیا اخپل اولاد در کولو تا تیاریم زستا پا مطلب پوشم فیروز خانا خو خپنشی دیکی بزر ده جانشیر نه تپوس ضرور کوم ده جانشیر نه ده تپوس سا آجد آغا خوستا نیاز بین زوی دی آغا تا پا دیرشتا سه اعتراض پیش اوخ کاکا اعتراض پرشته نه بلکی درشته پشا چکم پت کاروبار دی پا آغی دی او بیا تاسو ته دا پته ده چې زه کاروبار او رشتہ داری یو بل نه لرې لرې ساتم اوس خوښه ستاسو ده چې د کاروبار دپاره کوم شرطونه ما تاسو ته ایښی دي هغه تاسو ته منظور دي او که نه د ضلع ناظم سیټ ګټول دپاره ما ته ستا هر شرط منظور دی ما تا دا رشتم منصور دا Tara kitte ke jana, tara kitte ke jana, tara.
जाशीर सेब चे सुवई हम हाँ गई औस्तासु द टूलु खीगर हम पदी की दा चे सदी वारी हम हाँ सुके वारे वस सफारिशी नाजिमानो जपचा बांधे तो खुदे पनुम कारुन नकोम फी कस्ब लस लक रुपये दरकोम लस लका अवागा हम नकदे कतासु तजमादा फैसला मंजूर हुई ठीक दा गिनेनु मा तबिया नूरे तरीके हम राजी आयो खबर बला दे इलेक्शन दौरा से पूरे बतासो टोल दलता जमा मिल माने खुरई स्कई डकी गई आओ तशी गई वो दे जेना बन खोजे गई फिरोज खान गठी चिदयो हफ्ते न दियो नाजम सरम जमुंगरा पिता ने कीगी सुख पकोर के निष्ठा और दिचा मोबाइल बंद है बाबा में बिल्कुल ठीक हुई जगत आग अल्लाह साजाद नाजिमान द जानशीर द सरोप कब्जे की दी खुदा खबर चिदा जानशीर है द फिरोज खान दुम रबरस्त वो ले कहीं द जानशीरी मरस्ता फिरोज तक दिल निश बदलो ले सूटून सरसरा बदरला जान शेरे बैलेट बक्स के बंद कम बंद कबीर खान द नाजे में अला द इलेक्शन पर सिलसिले के स्तासो मृत्यु अगस्तोल रागले दे स्तासो मिनट पखपल दे और मुंग द जानशेर खान सरा वादा करेगा और मुंग पखपल उठूने हम दाव पखवा इस्तेमाल हो कम तो स्तासो तमिनत कई दो खुतासो न उठूना पहुंच बदमाश है ग्वारम पहुंच बदमाश है खुदुम रवार नाजिमानो कदा इलेक्शन कदीर खान बेलो नजबस्तास कुरुना सरस्तास दबचो Thank you.
कादिर खान। लग दे ख्वाराशा उस दर तपता लगी दा चिगल से तो वो याव डाकू सालो उस बसे के उस बसे खरखसी कोम और तुम पे डिटोल लगे डिटोल। खबर दे इज्जत डालिए तरह का पूरे नसीहत जमा पर मुसीबत दे तरसो पूरे चमा द कबीरी पमरे के पड़े और पखपो के जंजीर ने लिया छोले लंबी दिलंबी दिलंबी ये लंबी दिलंबी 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 है।
خبره ده خوشاله ده خبره ده خوشاله ده گوره کنا مور با مال هر وقت پی گور نرا کول چی تغلی تغلی او گوره او زغل نیما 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 زوسلی سره ما پورا ده یوی کرولی موتر مالک ما پورا ده یوی کرولی آو آو نو توس پرده موتر ما پتی ها اے اے دی خلی تلی گورا او دی خبر تلی گورا زده پایم چپشا را پټ کړې مې نه دی خپل نه کانو را ل پاینام کې را کړې دی پاینام کې آ کله چې دا غریب د کور مخه ته گاډو درېږي نو خلک دا وایي چې دا غریب دا کوشو او یا بغیرت شو او بیا تا داس کم کار کرده دی چنه کارو پای نام که تالا گاڑه در کو خام خام آغا کار سخیر کارو نیوی موره نن سبا کم کار دا کانون پا طریقه باند کیگی ده چپراسی و آخلا دلوی نلوی سیاست دان پوره طول پشات کت طریقه بانده پیسر آغونده ای کما شاٹ کٹ طریقہ استعمال کا نو کم کفر میں کڑے دے مورے زکچ کل مورے غریب سڑی تپا بیمار ہے کے دارو او پولگا کی روٹائیں نہیں ملائی گی نو بیار غریب سڑے غیر قانونی کار کئی مورے غیر قانونی کار نو بیا خو پر کوټوالې کې پکارو چستا دا مور چرتا پټو خانه کې ناست مورې مورې کدا خبر بل چا کړې وې نو قسم پخ دې چې ما به دا غوږ وینې کلی وې ولې دومره تا واغستې ځکه چې هغه ګټه به د حرام وکنه یا خبرم په کلو خو ګلو باندې واره تر څو پورې چې ستا زما په مسکې کې د حلال او د حرامو دا زنځیر وي نو مونږ دواړه په یو کور کې نشو اوسېدی زه درته وایم چې اوسه زما د کور نه اوسه زما د کور نه کبیر خانه بچه چه فکرونه که سچنو شو چه مورد کوره او شرله تا تا خما پخ پزرکی زیدر کڑه بچه پزرکی زلمی سوره سوره شو نیکا اوس خورا تا داخ پل جندم د دوزخ نه کم نخکاری
زمي غوالي نيكا زمي غوالي نيكا چداخ پر جندم پام کو کبھی خانہ بچے او سلا ساتا س غلط کارو نکے زخبل زامن در لیگم بابا جانا زل ناظم قدیر خان دا کرسی دوخ پی جان شیر چور لٹھ ماتی کی وست اگر دوخ پو پا کرسی کی نی کنا نو پڑ مخ برا غرزی کی پا کرسی خوبالا کی نی چه کرسی بچ پاتی شی اس خوبا دا آغی کرسی آغا باقی دوخ پی ہم ماتوم حالا بمی اوبدا مرے نہ تیرے گی او کاغاق پہ ماتے ہم نکے نو پا ما دا گوڑا کرسے با قدیر خان کے خونی خود کرسے نبا سر دا لان دا کرسے گی او مونگ با پا اپوزیشن کے ہم دا چگا بکھو خوز دو والا دیوال تا او دیگو ہے تو کارا اوخ کاغا زور شوئے ظالم خو سول نشوئے کبیر خانہ جان شیری جان شیری آخر پل سے پورا کا پورا کا قدیر خان دا زامن قاتل جان شیرے ما تا والا کئی گنی قسم پخ دے چ تا سبم پوین باندے سرکم بدی بنگلے کے چ تے کم طرف تم گوری تا تب جان شیر خان خاری جان شیر خان او بیا تے چ با جان شیر خان بارے کم دس کے آغا گولے با مخ کے زمون پسینہ لگی Thank you.
دیو قتل پمینا یو ظلماتا گرفتار بشید عشق پا گناہ کی فیروز خانہ حسنوں کا جانشیر لالا کبیر خان مولا تاثر درشتے کا بولو تم رو لے سزارا کڑا لے سزارا کڑا کزمن پکور کے ماتم دے
نو خوشحالی بزد کبیر خان پکور کم نپر ایک دم موری داز سیوینم تا زمان دا وینان بغیر زمان دا خور واد جوڑ کرے دے اغستا خور نا صرف زمان لور دا اس دے کور سرا ستا ہر رشتہ ختم شوا موری زندر چار سمرم مضبوط شی نو داغے ہر کڑائے دبلی کڑائے محتاج وی تکمان سمرم نفرت کے موکا موری خو موری دختے دپارا ما دخ پلی خور دولے تو گیور کولن اممہ نکاو زدانا غوارم تزمان دلول پا خوشحالو باندے ستارا بدماشے سورو لگی دا مور حکم دا اولاد دا پارا دا قرآن تکیوی موری کتا ماخ پل زوی نگنی نممی گنا موری کختے تاو گورا موری دیو بدنسی برور دا طرفا دخ پلی خور دا واد دا پارا دا لگی پیسی دا سرکی دا موری کمی مور چھے درو سپوری دیو وقت روٹے دا پارا چاہتا لاس دا دنی ولی ناغبا ستا دا حرامو دلوٹونو دا زنزر سنگ پا غارا کی واد چھئی دینا مخ کے چکور تر آخری میں مانا ستا دا پٹ مخو پی جنی اور زمان دا لور دا پارا بے غور جوڑ شی نظر دا ہم چوز زمان دا کورنا بزا کل کل آخان دے قربان دے دبری تون اشم اے زمان دا روزے دشمنا دلتم را پا سراغ لے ستا پا وجہ خصوصا تاندار نا دا کبابو کڑی تا کھینا ستم تمانا غوانے سو ستا دا خیرا می توبہ خدا سپی دیران کوری کا مالا نشت سپی او کشتم آغم طول کزا ڈب دی پریک دادا خبری مالا ترات دا وچی دا دینو تون دا انتان دا وینی بین رازی نا خطرات دا ہوایا چی دانو تون دا حرام دی نا نو دما مور دا ولی وی چی دا دینو تون دا انسان دا وینی بوی رازی دما مور دا ولی وی چی دا نوٹونا دا حرامو دی دا حرامو دی اے کل کل آخانا تو خود تعلیم یافتے کنا ترات دا ہوئے چی پا دی نوٹونی کم زیلی کلی دی چی دا حرامو دی او کدا لالو دی دارامو دی کدا لالو دی و زمان مور با پدی سوک پوئی سوک با زمان مور پوئی کبیر خانا Thank you.
गुलाब गुलाब बदन श्री शुंड अनारी अंगार अंगार चश्मान चेरोड़ Thank you.
خبر چې په ژوند کې نن اول ځل زما لاس پتا ولې ودرېدو ولې ودرېدو زما د زامنو د قاتل کبیر خان په کور کې په ماتم راوسته تا زما زړه یخ کو جانشیر خانه و بابا جانا و بابا جانا ویم نن دی که سبا دی دا مال د زرغون شاه دی ډېر زر به کبیر خان هم د جانشیر خان د مټ لاندې راشي اکبر خانه د کبیر خان مرګ اوس په ما واجب دی او سوګنا چې د کبیر خان د ژوند دروازه بند شوه
کدا کبیر خان جوان غواړي نو هغه ته وایي چې گرفتاری ورکا ولی کبیر خان څه کړی دی کبیر خان فیروز خان او دا هغه زوی مړ کو ¡Suscríbete al canal!
جان شیر د زلې ناظم او د هغه بچی وژلی دی دې د پاره چې ستاسو کور ته راشي هغه ته ووایه چې ځان پولیس ته ولکه کنی بیا به وخت تیر وي او لاسونه به م روړي دا څه وی هغه ظالم د دې زلې ناظم کبیر خان وژلو او مورې اوس هغه ظالم ستاسو زوی کبیر خان هم وژل غواړي نه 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 زبا مر شما خزب خپل زوی تمر خلیلا اس چرم ور نکم اس چرم کبیر خان نہ جان شیر خان نہ پولیس سے پجے تا پس گرزی تو دل تخ سکون سر کینا سکون سکون خوب اس ماتا حل ملاوی گی جزد کبیری مر وجود پوسانو تا واچوم او یا بیا تا مانا دا خپل زل صبر کا Thank you.
See you.